بسم الله الرحمن الرحیم. راځون په اډوب فوټوشاپ کې زه تاسو ته د طلوع تلویزیون لوګو ډیزاین کول ښیم چې دا موږ په اډوب فوټوشاپ کې څنګه ډیزاین کولی شو. خو د هر څه نه مخکې به اول تاسو فوټوشاپ کې یو بلینک پیج والئ چې د هغه سایز به مثال ریزولیشن وي باید وي 2000 ویټ وي 1200 هایټ وي او 100 ریزولیشن انټر به کوي. دا خطکش رولر کنټرولر سره ورکیږي نو راځي. اول به ورته خطکشي وکړئ. مثال د دې خپل ترتیب دی، دا یو لاین شو، دا دوه لاینه شوه، دا مثال په طور 3 لاینه شوه او دا موږ او تاسو سره 4 لاینه شوه. بیا به د ټاپ نه 3 لاینه ډریګ کړئ. دا یو، دا یې واله 2 لاینه، سوري، دا یې واله 2 لاینه او دا یې واله 3 لاینه. بیا دلته تاسو وګورئ د دې کلر دی، دا کلر به اول ورته سیټ کوي. نو دلته تیار ګوره سیټ شوی دی، دا یې خپله کوډ دی. د دې کوډ د لارې نه دا سیټ کولی شئ. دلته به راشئ پین ټولز به والئ، یو نقطه به دلته کېږدئ، یو نقطه به تاسو په دې ډول دلته کېږدئ او دلته به یو نقطه کېږدئ، بیا به یو نقطه دلته کېږدئ، بیا یو نقطه دلته تاسو کېږدئ او دا سمپل داسې څه کوئ، کش کوئ ورسره سمپل په دې ډول. صحیح شو؟ بیا یو نقطه دلته کېږدئ. نو تاسو وګورئ اول سټپ زموږ او ستاسو مکمل شو. مهم پکې همدا ډیزاین دی. نو ټول همدې لیر نه موږ او تاسو به کاپیلو. چې دا هم جوړ کړو نو دلته راشئ ویو ټیپ ته راشئ او دلته په څه کلیک کړئ، کلیر ګایډ باندې کلیک کړئ او دا شیپ څه کوئ، لږ شانتې دلته موف کړئ، لاندې دې خواته راوړئ. دې نه بعد چې بیا موږ او تاسو کوم بل سټپ ترسره کوو د دې به یو کاپي والو کنټرول پلس جی، کنټرول جی هم واغستو یا انډو کا یا سمپل راشي رایټ کلیک ډوپلیکیټ لیر باندې کلیک کوي اوکې کوي. د دې مثال اوله کاپي موږ او تاسو واغسته، لیفټ الټ او لیفټ شیفټ ونیسئ، د دې شیپ اندازه څه کوي، وړه کوي په دې ډول. سایز لږ ورته کم کوي او لږ جګوالی ورته زیات کوي، اپلای کوي. دا شیپ تاسو دې خواته راوړئ. دا تاسو دلته د لوګو کې وګورئ، دا شیپ موږ او تاسو سره مخامخ، یعنی دا چپ خواته وتلی شي، دا مخې دې خواته وجنګېده سره. تاسو ته مې اپشن ښودلی و، ایډیټ مینو ته به راشئ، ټرانسفرم ته به راشئ او فلپ هاریزنټلي باندې به څه کوئ، کلیک کوئ او سایز به ورته لږ څه کوئ، زیات کوئ. د دې کلر دی ګوره، دا کلر شین کلر کوي، د دې کلر هم خپل کوډ دی. تاسو دلته ډبل کلیک کوئ او دلته به راشئ همدا کوډ به ورته څه کوئ، ولیکئ 15F 950 او یو، بس انټر کوئ. چې څنګه هم په انټر باندې کلیک کو، دلته ګورئ یو منټ، دلته راځم کلیک کوم، د شیپ باندې تیار دلته دې به تاسو په شیپ کلیک کوئ کلر چینج کولو لپاره او دلته ورته کلر څه کوئ، چینج کوئ 15F 950 یو، انټر. نو دا تاسو وګورئ موږ او تاسو سره دا بل شیپ هم څه شو، ډیزاین شو. سایز فرق درته ښکاري لږ یې غټ کړئ، خیر دی، لږ یا وړوکی کړئ. په دې ډول یې سایز څه کولی شئ، برابرولی شئ. بیا ګورئ ټاپ کې خپل یو شیپ دی. د دې شیپ دپاره موږ تاسو همدا کار وکړئ، دې شیپ نه به دلته راشو او کاپي به والو، ډوپلیکیټ لیر او دلته به 2 اوکې. دا به تاسو موف کوئ په دې ډول دلته پاس سر کې او دا به تاسو په همدې ډول څه کوئ، فلپ کوئ. مثال په طور دلته زه راځم، اول ورته کلر سیټ کوم، د دې خپله د کلر کوډ درته وایم، نو دلته اول راشي دا څه کوئ، فلپ ورټیکلي به کوئ، فلپ ورټیکلي او لږ دې خواته څه کوئ، موف کوئ، ورسره یو ځای کوئ. بیا دې کلر دی، تاسو دلته لیدلی شئ کلر کوډ چې دی دې کې 3 شیپه خپله استعمال شوي دي. نو کلر کوډ به موږ او تاسو څه وکړو، دلته ریبش ډبل کلیک وکړو په دې لیره، د دې خپله کلر کوډ چې دی AFD همداسې ورسره 6 بس اوکې کوئ. چې په اوکې هم کلیک کو، د دې لیر ګوره دا جوړ شو. سایز که درته غټ ښکاري، سایز یې څه کوئ، لږ وړوکی کوئ په دې ډول. سایز یې لیفټ الټ شفټ ونیسئ، په دې سایز وړوکی کوئ او دا شیپ دې خواته څه کوئ، موف کوئ.
دا لیر موږ او تاسو سره دا هم ډیزاین شو. بیا ګورئ منځ کې سپین دی بل لیر دی. د همدې لیر نه تاسو ډوپلیکیټ واخلئ او دلته راشئ څه وکړئ 3 اوکې. بیا همداسې لیفټ د دې منځ کې اول کلر سپین کړئ، په دې ډول سپین کړئ اوکې کړئ. لیفټ الټ او لیفټ شیپ ونیسئ، سایز ورته څه کړئ په دې ډول وړوکی کړئ سایز ورته. چې کله هم دا سایز ورته وړوکی کړو دې کې بل شیپ هم شته دی، نو تاسو به د همدې شیپ څه والئ ډوپلیکیټ به والئ او دلته به راشئ اوکې به کړئ او د دې کلر به هم څه کوئ چینج به کړئ. کلر ته به همدا د بل شیپ کلر راوالئ، همدا دې نه کلیک کړئ اوکې کړئ. بیا څه وکړئ لیفټ الټ شیفټ ونیسئ او په دې ډول د دې سایز څه کوئ وړوکی کړئ، بس اوکې باندې پریس کړئ. اوس تاسو وګورئ موږ او تاسو سره هر یو د دې کوم سټپ چې دی مکمل شو. دلته ګورئ دا شیپ لږ دلته تاسو لیدلی شئ سایز یې لږ شانتې غټ کړئ چې ډیزاین مطابق برابر شي، اپلای کړئ. همداسې دا شیپ چې دی د دې سایز هم لږ څه کړئ ورسره برابر کړئ، داسې انډو لیفټ الټ شیفټ ونیسئ په دې ډول لږ شانتې لارج کړئ اپلای کړئ. دا موږ او تاسو سره تیار شو دا شیپونه. دلته راځئ دې شیپ یې موږ او تاسو ډوپلیکیټ اخلو، د همدې به ډوپلیکیټ والو دلته بل یو لیر هم ما جوړ کړی دی. نو دلته به راشئ کنټرول پلس جے یا دلته راشئ رایټ کلیک ډوپلیکیټ چې هم کله واخیستلو دلته راشئ دې لیر ته به نوم ورکړو اوکې به کړو او دا به دلته موف کړو په دې ډول دلته به یې څه کړو کیبلو. سایز که تاسو چېرته غټول غواړئ دلته راشئ سایز هم غټولی شئ، لیفټ الټ شیفټ ونیسئ په دې طریقه یې لږ شانتې سایز څه کړئ غټ کړئ او لږ یې پاس موف کړئ. بیا دا لیر وګورئ فلپ شوی دی، نو هماغسې راشئ ایډیټ ته ټرانسفارم ته فلپ هوریزنټلی. کلر دی کلر ورته چینج کړئ، ریډ کلر دی دلته چې دې خپله موږ او تاسو سره د ریډ کلر چې کوم کوډ دی نو سمپل کوډ یې ریډ دی. دلته راشئ بس څه واخلئ ریډ کلر ورته انتخاب کړئ په دې ډول دا ریډ ورته انتخاب کړئ اوکې کړئ. نو تاسو دلته لیدلی شئ دا زموږ او ستاسو لوګو ډیزاین شوه، یعنې څه دومره مشکل انشاءالله نه لري. دې کې به موږ او تاسو ټکس لیکو، نو دلته به راشئ ټولز ته به راشئ ټکس ته به ټکس هوریزنټلي به والئ او دلته به کلیک کړئ. د لیکلو سایز به والئ 100 یا 2 او ټک فنټ به ایریل به والئ او دلته به لیکل څه کوئ بولډ به کوئ. مثال زه دلته ورته لیکمه طلوع، دلته راځمه ورته لیکمه طلوع، صحیح شو. اپلای کړئ انتخاب یې کړئ، که سایز ګوره لیکل بولډ نه دي دا انتخاب کړئ تاسو او څه کوئ بولډ کړئ. نو دلته ورته فنټ سټایل څه والئ ایریل ورته والئ، انټر کړئ ایریل انټر او په څه کلیک کړئ اوکې. موف ټولز والئ دا دلته څه کوئ خپله تاسو ګورئ دا بولډ شوی نه دا انتخاب کړئ، دلته راشئ بولډ یې هم کړئ او سایز ورته لږ زیات کړئ. نو دلته راشئ سایز به والو 100 انټر اپلای باندې کلیک کړئ او دا راشئ راواخلئ دا لیکل دلته څه کوئ موف کړئ. ټیکسټ سایز سپین کړئ، نو سپین کولو طریقه دا په همدې به ډبل کلیک کړئ، سوري اپلای نه ډبل کلیک دلته به راشئ څه به ورته والئ وایټ اوکې کړئ دلته او دا اپلای کړئ. لیفټ الټ شیفټ ونیسئ د دې سایز څه کړئ لږ شانتې داسې غټ کړئ ورته سایز. چې کله ورته سایز غټ کړو دا ټکس دې خواته راوړئ، صحیح شو. ټکس ګورئ د دې ټکس لږ تاسو دلته دا ټي چې دا لږ مونږ کټ کړی دی دا په همدې سټایل کې وي. دلته به دا سایز ورته لږ نور هم غټ کړو، راځو د دې ټکس سایز څه کوو غټو، یو منټ چې څه مشکل دی. لیفټ الټ لیفټ شیفټ په دې ډول به دا څه کړو اندازه ورته زیاته. بیا دا لږ ځان ته څه کوئ زوم کړئ، نو دا اړخونه تاسو کټ کولی شئ. دلته راشئ میجیک لیزر ټولز دلته کلیک کړئ، صحیح شو دلته کلیک کړئ، یو منټ دلته کلیک کړئ، دلته کلیک کړئ او دلته چې کله کلیک کړو بس ډیلیټ بټن ووهئ دا به څه شي کټ. خو دلته ګوره ټکس لیر انتخاب کړئ، موږ او تاسو به راشو ټکس به انتخاب کړو کنټرول ډي همداسې او دا په دې سټایل لږ شانتې ته کټ کړئ، ډیلیټ بټن ووهئ بیکاز د پکسل از ټایپ
دلته څه مشکل دی کنټرول ډي یو مشکل دلته د لیر څه لاک دی څه مشکل دی ایډیټ without first retiring the layer خو خیر دومره هغه نه دی دلته مشکل نه ښکاري چې کوم ځای کې دی خو خیر دا به تاسو خپل دلته چک کړئ دې کې څه مشکل دی زما کمپیوټر کې د اریس په ذریعه هم ګوره کار نه کوي څه اریس کولی هم شي په دې ډول اریس په ذریعه کار تېوالی صحیح ده په دې ډول دا څه کولی شي اریس کولی به هم شي خپله خو دا به تاسو خپله کوه زما دلته څه ایرر ورکوي دا چې کوم وخت ډېر نیسي نو دلته به سمپل ریش ومنګو تاسو لیفت صحیح شو دلته به تاسو دا به زوم آوټ کړئ دا زموږ او ستاسو ډیزاین څه شو کمپلیټ شو د دې لپاره زه غواړم چې څه وکړم ګورئ بیکګراوند کلر ورکړو نو دلته به راشئ بیکګراوند کلر ورته الټ بیک سپیس ووهئ سوري دلته راشئ بیکګراوند کلر ورته تور انتخاب کړئ او څه ووهئ الټ بیک سپیس اوس هم غلط ځکه شو دلته موږ باید بیکګراوند انتخاب کړو الټ بیک سپیس ووهئ هماغه کلر تور یې واخیستو بیا دې ته موږ څه افیکټس ورکړي دي افیکټس ورکولو طریقه دا ده مثال دې شیپ ته افیکټس ورکړئ دلته ګوره افیکټس په سپین کلر کې دی په همدې دلته راشئ کلیک کړئ دلته راشئ سټروک ته راشئ ګوره دلته لیکل شوي افیکټس ګوره ګلو اوټر ګلو ورته انتخاب کړئ اوټر ګلو باندې چې کلیک کړو ګوره دې کلر ورته انتخاب کړئ مثال سپین کلر ګوره دې نه ورته سایز څه کوي دې ګلو زیات کوي په دې ډول دا ګلو ورکولی شي بس څنګه چې مو خوښوي ورته یې ورکوئ خو اصل کې په همدومره اندازه کې ده 1.4 اندازې پورې د دې ګلو ده 1.4 اوکې که دې ته هم ګلو ورکړه دې نه پس غواړئ چې مثال دې ته ګوره دی بل هغه ته هم ګلو شته دی تاسو به څه وکړئ دا به انتخاب کړئ دا لیر به م انتخاب کړئ دلته ورشئ دې ته به اوټر ګلو به دلته هم انتخاب کړئ اوټر ګلو ټیک مارک ورته ولګوئ د دې ګلو ګوره په داسې په ریډ کلر کې مونږ او تاسو لږ اغوستې ده دلته به راشو کلر به اول ورته څه کړو ریډ به کړو ریډ کلر به ورته انتخاب کړئ ریډ کلر چې کله انتخاب کړو ګلو ته سایز څه کړئ لږ شانتې زیات کړئ ګوره څومره چې دم تر 100 پورې ده بس اوکې که دلته هم ګلو ورکړو ګوره دې بل شیپ ته دلته به راشو دا به انتخاب کړو او په دې به هم دې ته هم ګلو ورکړو اوټر ګلو او دلته راشئ بیکګراوند یې هماغه کلر والی وایټ دی که شین کلر کې دلته راشئ دا کلر ورته انتخاب کړئ اوکې کړئ په همدې ډول ورته ګلو والی سایز د ګلو څومره غواړئ دې نه ورته سایز زیات کړئ بس اوکې که دته هم ګلو ورکړو راځو دې ته دته هم ګلو ورکولی شو همدا طریقه دلته راشئ افیکټس اوټر ګلو ته او دلته به راشئ کلر ورته انتخاب کړه اوکې که ګلو سایز دې نه ورته څه کړه زیات کړه او دلته په څه کلیک کړه اوکې باندې کلیک کړه دا موږ او تاسو سره ګورئ هغه زموږ او ستاسو هغه ډیزاین جوړ شو نو دې ګوره بیا اکثر سمال سایز ورسره هم داسې وي نو دې ټولو شیپونو تاسو دا ټول څه کوئ انتخاب کوئ
شیفت بټن ونیسئ ټول څه کوي انتخاب کوي. چې ټول انتخاب کړئ کنټرول ای ووهئ چې ټول څه شي یو فلنټ حالت ته یعنې ټول نه یو شیپ جوړ شي. بس بیا سمپل څه وکړئ کنټرول جے د دې یو ډوپلیکیټ والی انډو د دا ډوپلیکیټ هم واخیستو لیفټ الټ لیفټ شفټ ونیسئ او سایز یې په دې ډول وړوکی کړئ اپلای کړئ او دلته دا څه کوئ موف کړئ. لکه نور هم ورته سایز وړوکی کړئ ګوره اپلای کړئ. دا موږ او تاسو سره تلویزیون هغه لوګو ډیزاین و چې نن مې انشاءالله تاسو ته کار وکړو. امید دی چې زده کړی به مې دا خپله ډیزاین ما کړو. دلته زه راځم لیکمه ډیزاین اټ بای شاه محمد ملیار زوی. بس اپلای او دا ټکس به دې خوا ته څه کړو موو وکړو او لږ به یې سایز وړوکی کړو او دې ټکس سره به ډیزاین اټ سپیلینګ به هم انشاءالله صحیح وي. دا دې خوا ته موف کړئ اپلای کړئ دلته مې یو ګلو ورکړئ چې دا هم ښه وښکارېږي. نو دلته راشئ ګلو کلر وایټ صحیح دی وایټ ورته واخلئ اوکې کړئ او د دې سایز لږ داسې زیات کړئ اپلای. ټکس کلر دی دا هم باید بدل شي. دلته به راشو ټکس کلر ورته مثال په طور دا ورته انتخاب کړو څه ښه کلر پکې وګورو همدا وایټ دا اوکې او دا به څه وکړئ جی پی جي فارمیټ کې به سیف کړئ. سیوس ته راشئ ډیسکټاپ په کوم فارمیټ کې سیف کړئ جی پی جي او دلته راشئ ورته نوم ورکړئ طلوع لوګو او اوکې او دا خپل پروجیکټ هم سیف کړئ په درد هم سبا خوړل کېږي بس سیف اوکې. امید ده انشاءالله تاسو ورته ډېر څه زده کړي وي. دا موږ او تاسو سره طلوع لوګو ډیزاین شو.